قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أصحابي كالنجوم بأي اهتديت اقتديت شروك ومخداي برحمنا مدتا فلا ظالم للشيطان نبعظمنا مدتا قل سناتا لرخا صدا اي ربا معنى توالم لتانا بكرمنا مدتا ورك ميرا غا صاحب زادة تخفل ددار بلا حسابا خار زار مكي بقديمنا مدتا قتال امر تقرير كلام يا قلم واخلم تحرير كلام يا صفات لزر صفات يا عزت لزر عزات بينكم زبيان زلات ستي كل جهان دم روايم تبشر دا او فكل عالم بهتر دا حموال انبياء سولد دبروي فيدا داسی عرض کان دی غلام پا حضرت درود سلام چه نظر ایک فقیر تای میر آغا غلام حقیر تای پا ارمان دی دنیا اول حدا احتياج من يام ستا شفاعت اميدوار يام اگر كبي حدا گناگار يام اي خدا وند ذو الجلال پاکستان با کمال تی خالق دی کل عالمی ہم رازق دی کل عالمی لم یلد و لم یولد بے شریک پاک احد دفاع کی صفت دیر دے دے حساب ترشمار تیر دے ورتکل دی چاتوان سی سپ زبر طول بیان سی خلق پل طاقت گویان سا پسنا دی پا
پاک سبحان سے ہم درود پہ پاک سروردہ پہ نبی خیر البشر دے ہم پہ آلو ہم پہ آل پہ اصحابانو اور پسی پہ تابعانو وی سلام دے پہ بار بار چوچی وی لیل النہار خد سلور دے دیاران دی سلور وانا خدای تگران دی یو بو بکر بل عمر دا بل عثمان بل حیدر دا بلا سلام پہ حسنین حسنین شریفین بلا تیمور دی دویا دیگی فاطمہ زہرا نمیگی بلا عمین دے خیر الناس یا حمزہ بل عباس اوش پگ نور ہم ورسلک عشر مبشرک مہاجرین دی کانسار دی سغار دی ککبار دی بیا سلام پہ تابعین اور پسی پہ اجمعین پہ فرمائش دی مجلس یارا سیرت دی صحابہ یادو ما ایو خیارا صحابہ او ملگری دی نبی گرانا پر اختیات دی اسلام و پتنگانا پر اولاد او مال نگورا نبی گران ورت ورورا چه نبی با مجلس تر اخکارس دی اصحاب رنگ بڑیر کلی تازس هر یو زان وران دی کاوه رسول تیاره ترچو امر ارتوکی دی کمکاره دید امر منل دویتا افتخارو پدالار کے مرگ وحل جنت تیار تو اطیع اللہ و اطیع الرسول باندی مینو دی دن پہ غم باہر وقت غم جنو مخکی دی اسلام نازم آیارا
دغه خلق جوړ ستم تندر تیار دغه خلق جوړ سم تندر و تیار خپلې لورانې ژوندۍ خښولې زما وروره او له لوږې یې اولاد واز په زوره دا کسان په جاهلیت کې ټول ښکاره دی الله مخلوق دی دوی په ننداره و نی دی کفر او طاغوت مثال یارا نی دی کفر او طاغوت مثال یارا په دنیا کې چالی دلی و خیارا دی خرمان بی بوت زان تا تیار که سفر بچ روان سا زان بخوار که چیرتا چی با گئی سدل برا دخفر بطلاس بیرا پریک زناورا بالآخره دا بیوخ مکارا دا دی جهل عبادت و دا اکارا ابربن صورت بید کعبی تواف کیارا نی شرم نحیا و ایو خیارا دی انسان و زلزور و الوین تیارا دی رزاش حیوان پشانی و تیارا پدوی که سلب نور انسانیت و نپچا کن ترحم او شفقت و صدا کلا صحابیان سوزان خبر که دی آسمان ستوری تری جور شو لگ نظر که اللہ چمرا اوچت کلی دغا خلق زما یارا دی پرواز مثال نووی نم دلدارا الله څومره اوچت کړ دغه خلق زما یارا د پرواز مثال نوی نم دلدار د دې خلقو یو مثال بیانوم دا کف کافی د نور نه دراز یم یو ورز عمر په خپل داسې وایي راسه غوږ کېږده د اسلام مدرسې سره دا ښایي که کوپکې د وزې پښه کې څوک ماته مسؤول دې مدینه کې عمر وي خپل ځان ساته یو ورځ عمر دی جمعه خطبه کې یاره